پیخور کې ټول تعلیمي ادارو نه علاوه جنکو یونیورسيټو او کالجونو کې هم د یوم آزادۍ ورځ ډیره په جوش او جذبې سره ونمانځل شوه. د یوم آزادۍ په ورځ ټول یونیورسيټو کې پرچم کوشي وشوه او بعد کې د تقریب تابعه هم وکړی شوه. تقریب کې طالب علمانو جنکو او هلکانو ملي نغمې او د قادیزم محمد علی جناح تقریر هم پیش کړو. د تفصیلات تر مخه نن په پیښور یونیورسيټي کې هم د پاکستان بیرغ د یونیورسيټي وایس چانسلر محمد رسول جان پورته کو او ټول کام ته یې د یوم آزاد مبارکي ورکړه. په دغه موقع وایس چانسلر وایي چې نن د پاکستان د ازادۍ ورځ په ټوله دنیا کې ډیره په ښه توګه لمانځل کیږي. 14 اګست زموږ دپاره دوه خوشحالۍ راولي. یو دا ده چې وطن زموږ په دې ورځ باندې آزاد شوی دی او موږ ته یو آزاد مملکت ملاو شوی. دویمه خوشحالي د دې علاقې لپاره دا ده چې کومه ډیمانډ د خلکو چې په دې علاقه کې دی د تعلیم یو لویه درسګاه کولاو شي، نو هغه د پاکستان د آزادۍ نه وړمبی یونیورسيټي چې ده هغه زموږ پیښور یونیورسيټي ده چې هغه کولاو شوی ده. موږ ته پکار ده چې موږ د آزادۍ مس یوز نه کړو. موږ ته پکار ده چې موږ خپل آزادۍ ښه صحیح طریقې سره کړو. موږ جسمانی طور پر خو آزاد یو، موږ ذهني طور پر آزاد نه یو. د یوم آزادۍ په ورځ د پیښور پوهنتون طالب علمانو او موجوده پروګرام نه خوند اخیستونکو څه داسې وویل: نن 14 اګست دی او نن زه ډېر خوشحاله یم. نن آزادۍ ورځ ده. نن 14 اګست هغه ورځ ده چې په کومه ورځ باندې پاکستان آزاد شوی او دا د دې کومه 14 اګست باندې څوک نم غواړي چې فلیکس دې چرته ولګي یا نه، خو 15 اګست باندې فلیکس په ځمکه پراتې نو دې ضرور اوچت کړي. موږ ډېر زیات خوشحاله یو. آزادي او الله تعالی غنیمت.